ಒಮ್ಮಾವತ ಕ್ಯಾಮೆರಾ ನಿವಲ್ದ ದೇಚ ದುಮ್ರ ಸಫಾ ಸಡೆ ಓದ ವಿಡಿಯೋ ವ ಸರವ ನು ದೀತ ದ ಕುರಾನ್ ಕೊಡಲು ಸುದುರು ತು ದ ವಿಡಿಯೋ ದ ಕುರಾನ್ ನ ಮಕ್ಕಿ ಬಕಾರ ವಕನ ಔ ದ ಕುರಾನ್ ನ ಮಕ್ಕಿ ನ ಮಾತ ಪಕಾರ ವ ಚಿಜಾನವಿ ಬಕಿ ನ ಕಲೆ ವಲ್ಲ ನಲ ಜಮ ಕೋರ್ ತರ ಕಲೆ ಎಹ್ತರಾಮ್ ದಿಕುಮ್ ವಾದ ದ ವಿಡಿಯೋ ಉಗುರ ದೇ ಖೋರ ಕ್ಯಾ ದೇ ಮೋರ ಕ್ಯಾ ನ ಮಿ ಉಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಕಡದ देखो रकैम और कहने में उस वीडियो कर दा वीडियो करा ए मीनावाल होता सुगोरी दा वीडियो कदेश रवे या कबल न दे कम से मासर पगाड़ी की रफाकत ही चुनुं दे शात चिनास ते चखे चुवई ए दादे से कंजल जरा पसे कोल आगे तो पकार दा वच उस मुंगे वीडियो कवल दे खजी न मुंगे वीडियो कवल अल्लाह पाक की शर्मई हुसुक भी जत कई अगला सुख इज्जत नशी वर कवले او چې چاله الله عزت ورکړي هغه سو عزت کول نشي د دې د زوال وخو راغې تیر شو بل خبره دا ده چې زما متعلق دا وایي چې هغه ور بندو کولو نو زه تاسو ته دا وایم چې کم ور کولو وي کنه او هغه دومره ووالی شي درې ځله نو هغه کې ویت راځي هغه ناری کی دا سه دومره ګران هغه نو شینو چې دا نه ملاوي دو خو نه هغه و خو سره نو ور همدغسې بندو کم خیری دی چې کولاوی ټک ناری کی دا دومره بیو کوفان دی بله خبره دا ده چې ور کې ویت اتوماتیکلی شته هغه ور کې ویت چې دی که نه هغه کته لټوې هم راځي او که نه ما درې ځله ووالو او د درې ځله آواز زما او د هغې بیل دی زما خپل کوالیفیکیشن دی زه د دې شي ماسټر یم چې تاسو به کوم کوم دا خو کاغذي دا خو ماشومان را کله وی صافی مو کله د دې دماغ سکندونو سره خو هغه شی صحیح و چلو لو خدای ونه چلو دا ډب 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 اخیری ډب ډب وګاره ګټه به کور را ورسیږي قران یو طاقت دی الله یو نوم دی او اسلام زمون دین دی او د دې منافقان کم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وخت کې بو هغه وخت د دې سره دا کېلا پاتې شو دا د ویډیو مې درته دا غا دا هغه وخولا رفاقت مې درته وخولو الف خان شرپا هم راغلی او دیو ما خلاصي ما سره ریټن پرو د ما زیشان له دوه ورځې ورکړ دی زه تیرانم لاهور لا او زه تاسو ته د دې شاهد ما سره دی بلکې ایس ایچ او شته ڈی ایس پی شته وای تاسو سره به زه لایو ڈی ایس پی کینو ما ایس ایچ او به در سره کینو ما بلکې زما ریټن چې کم پروت دی تاڼه کې زه کم رما ریټن چې پروت دی په تاڼه کې هغه به در ته زه وخیم او یا به زه دا شی پبلش کم چې ما دی له دوه دیو ما له دیو زه در نه کړم ما دیو در نه کړیو الٹا د دې ټول سلسله دا الٹا دا کابلې تانه کې دوه ورځې د دې د زیشان ولې ناراضي لایف زیشان ولې ناراض زیشان دوه راشه کنه چې لګ دی ورکړ دی اغه زیشان د چل لکو روپو کار کړي دی د عام سره دا کار نشي کوله زیشان د چل لکو روپو کار کړي دی خدای خبر چې 500 زره ورکړ دی او کدي زره ورکړ دی اغه خو یو ډیر راکړي نه دي کنه اوس پوزیشن په سمره لګي هم دې تمه تړل برابر اوس زیشان ته وته ویډیو وکا ما پسې وکا نرشه ما خو درته ویلې چې ما دلته ټایم در کړل ته وای نه دا خبره زما ورې لګې کنا دی له خان ته وایا دا نور ویډیو غنې چې څوک جوړي څوک څوک وي هغه ته وای چې ما ټایم ور کړل کنا ما سره پروف دې ز ثبوت لرم دسې ثبوت نه لرم ریټن ثبوت لرم زما د خپل لاس خط دی تانه کې وس هم پروت دی زما د خپل لاس خط دی او د دې شاهد چې کوم دی اے کیو خان ایجوکیشن مالک چې کوم دی په پېښور کې هغه په وجه باندې دا معاف شوی دی او دوه ورځې ټایم مې ورکړی دی وسې تاسو اسې ما تنګوي نو زه درته بیا صحیح خیم چې زمانم جانبیب دے ز آغا وقت پوری سڑی سره چیر نکوم چې ترسو پوری یو سڑی یو زی پوری نزغلوم
خیر هغه خو به زه بیا وګورم، خو دومره پورې ده چې ما سره یو یو ثبوت دی، دا دوه ورځو په چوټۍ تللی دی او چې سیمونه دې پیدا نه کړل، اوس خو سیمونه که پیدا هم کړي دی غرق دی. د دې خو اوس هغه شی چې کوم ما پولیس نه غوښتو، هغه خدای پاک مالا دکاندار، هغه دکاندار چې زما خلاف کړ ده چې زه غلی ما دا دسې دی دا دسې دی دا تختی لګیا دی، هغه هم ته اوس تخکاره شوه. دا رفاقت به کې خامخا وګوري، دا هغه دی کوم چې ما شاته ناست دی. زما دا ثبوتونه تاسو د پاره د نن د الف خان د ژوند یو لوی داستان کم چې ټپ شو او دا الله تعالی وکړو د هغې قرآن پورې خندانه د پکار کونډو رونډو پورې خطا یاد ساتي. دا تاسو د پاره یو بهترین ټولو نه غټ شی، دا یو سبق دی. دا مونږ ته پکار ده چې یو بل نه سبق زده کړو. دا زمونږ د پاره یو لاره ده، څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته د خو لاره خوله، داسې د بدو نه من کولو د پاره د نورو تبعین خوله. کم سړی به چې په دروغو قرآن خوري، الله پاک پروردگار به داسې ذلیله کوي لکه څنګه چې دا ډب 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 دا ډب ډب نه دی، نور ویډیو پرې دا ډب ډب نه دی، دا اعتراض مې نه کو کله جوړه کړ، دا ډب ډب نه دی، دا خطا دا زمانه دی، دا هغه کیمرا مین جوړ کړی. او بیا دا ویډیو هغه وخت دی خلکو ته ولې نه خوله، قرآن ته ضرورت نو هغه وخت جوړېدنه، هغه چې کوم جوړیږي هغه ډرامې او د دې دپاره باقاعده هغه ډب ډب او ټایمنګ او دا کول دا برابر ول دپاره. او دا چم چې ولو ورکړی دی سمې غر کو، چا چې ورته د قرآن قسم خوله په دې برته خلک راولېږي هغه هم غلطي کړدا. په دې آیونیم وی ما ته د قرآن هغه را کړی دی د قرآن قسم، او د قرآن مخې ته ورتلی شم. دا نوې نوې ډرامې یو نیم کس دی که نه یاره، ته بس دا د دې د معاف کولو دپاره غلم میدان ته راغله، میکون والا میدان ته راغله. نو د هغې متعلق دا وایو چې یاره اوس یو شعر راغې چې دا یو پکې رباب پروت دی، د دې ویډیو خو جوړه کړه وی شو هغه کې خدای دا غرق کو. یو پکې د تمانچه خو چې کومه ده د خپل سیفتی دپاره ساتلله، بالکل دشمندار خلک دي د دې څه پته نه لګي. صحیح خبره ده، تمانچه خیر دا په زوره سه کار نه کوي، په رضا کېږي هر څه. اوس راته دا وایه ته د رباب دپاره به څه پروګرام کې، دې دپاره به کومه ویډیو جوړې، دې دپاره به څه وې چې څوک ښځه وه ځان سره راوړې او ایر شوتی زمونږ مرګری او دلته راغلی و رباب ټنګوړې کړی و هغه نه ایر شوی دی تلی دی. دا زما د یو دوست دی، دلته مونږ دا شی دې دپاره نه استعمالوو. دا الحمدلله جومات دی، دې ته پاکې ښځې راځي، دلته مونږ تقسیم کوو. دا رباب متعلق دا کسې د دې ویډیو متعلق به صفات لږ ذهن وجنګو بیا خطا نه شي. خدای دې غرق مکا، زه خو یم ته به ډېر هوښیار وې که ستا څوک دسې پوهې. ستا دشمنان ډېر دي الف خانه، ستا دشمنان ډېر دي، دوستان دې کم دي، غرق یې کړی. چې چم دلم مشوره در کړې وا یو خو په دغه وخت یا جنۍ در سره نه نیسي دا دې دشمنو پوهېږې که نه. او زه څنګه خبر شوم رالمه. او بل تا د فوج متعلق او د پولیس متعلق ویل دي، نو خانیا زما دوه نیم کاله کېږي چې زه لایف راځم، دوه نیم کاله کې ما خپله هیسټري مکمل طور باندې خولله. او څنګه چې ته وې زه جواب دی نه یم، زه تاته جواب دی یم. زه ته چاته ته ما ته جواب دی نه، خو زه تاته جواب دی یم. تا خبره کړ ده او آرمی چیف ته دې کړ ده، نو زما د طرفه واوره چې دا اوس تا ته نه ویم لګیا یم. زما څومره ویډیوګانې وګوره، ما باندې کوېسچن وګوره، زما انټرویوګان وګوره، زما خبرې وګوره، زما ګورمنټ پالیسیز وګوره، چې ما 10 زره ویلي زما آرمی سره هیڅ تعلق نشته. افغانیانو ما نه کرنلم جوړ کړی دی، افغانیانو ما نه ډایریکټر هم جوړ کړی دی، آی ایس آی ډایریکټر هم جوړ کړی دی، افغانیانو ما نه ڈی آئی جی هم جوړ کړی دی، منظور پشتین والا افغانیانو د سپی په سر زما سریخې دی، چیلی عمرانه جوړه کړ ده،
افغانانو منظور پشتین والو ما ته پمپر مچولې دې ته شیډه کی مچا زمران په کې هغه کې تل دي دا فوټوان درته یادو دا د خلکو خبرې دی الف خانه یو طرف ته مزاز یو سمپل پاکستانی ام او د پاکستانی په حیثیت باندې زدا کار کوم او دا شیتم کولې شي ما نخ کرستا نه زما طاقت شتا نه سدس شتا ما او تا کې صرف فرق دا دے چې زه د پیسو شوق نه لرم لالچ زما نشتا زما د چا تللو ته ضرورت نشتا چا تا سلوټ نه کوم خ سړی سره ښه اخلاق ساتم د بد سړی نه د غریب حق اخلم زه د غریب حق د بل نه اخلم په زور یې اخلم ته د بل غریب مخکې کې او داغی د حق لپاره ځان لار سوې او بیا د هغه غریبانانو یتیمانو هغه جنکو سره تا خو زه شک خبره پاتې نشوا چې ته به دا ووې او زه به دا ووېم دا خو چرته کستا فرزانی کاغه وشو ته خو غرق شوې ته خو تباه و برباد شوې خدای خبر چې ته به څومره کاله جیل کې پروتې چې تا باندې او دا ثابت ته خو زما خیر دیر ماشومی دیر کم کلی الف خان بل سبت او بل زما او خیر تو دت سو چتا کم وخت کی د قران قسم خوړو دینه پست استا حق نو پدی چې ډیر خلق پتا خپش بیو با الله تعالی باندې یقینو کا چې ډیر خلق الا قران یو خوړو بس سیا او ډیر مرګر استا سفارشونم پیش کړ دی او زه ته وایا دی نه سکے دومره خو تیز زما موبایل دلته نه دی په جب کې مې پروت و د خدای بندګانو د هغې دومره تیز آواز نو داسومره چې دن نه ما په فوټونو کې ودرېدلی یم فوټونو کې او دی په ګزونو کې دی په هغه دویمه کمره کې په آخره ګوټ کې پروت دی هغه ښځې سره ناست دی ویډیو هغه نه دومره تیز آواز ورځي چې خدای خبر دی په کې ایکو ساؤنډ لګولی و او بیا زما د دزاري آواز او د دې دزاري آواز دا درېیم خو چې کوم دی دا زما خیره دی کیمرامین ډېر غرض کار کړی دی دیو دن ناز دو اگر خزی سے خبری کو لیا کیمرامین دروازے ڈز ہوگا نا فرق پا کسی کر سیکنڈوں نو حسابی صحیح کڑے دے خدا درب درب ہی غلط کڑے دا آپ سوک ماسٹر اللہ پکارو چی کڑے دے او بل دا ٹنگ تا کور رباب والا دا دی متعلق دا خیر اسرا کلا وضاحت دے دی دا پارا بکا ما ڈراما جوڑے دا زما دا مرگڑیو سڑے ومرا والے کے بنے ماما ستا دے خدای پزاد کسمی رباب ستا دے کنا خورای ستا دے کنا د پلار نه پاتې شو زوی نه پاتې شو مه فلم کولو یو سړی دلته کوجده نه وا راغلی و هغه رباب دا غو نه پاتې شو پرون دا گاونډیانو وادو مونږ نو خبر بدل ته پاتې شوی دی پروت دی ته په کم کم شي ته دروغ او صفائی کې بهتر ادا دا چې اوس سلورم تاریخ باندې تا مال دمکی را کړدا چې پینزم مذہب روخانیا ز پیدا کړی الله تعالی ما او کم اورس چی زما دا شہادتی پا آغا اورس دا اسلام انکار نشما کولے سو پا مقصد کوئی شکا نا دا کبر خبر مالا نرازی آجس سڑے ما کمزور سڑے ما او تا تا دام دایم چی مامو واجنا سو پوئی شوی او تا تا دام دایم چی مامو بیزتا کوا کز شل زلا بیزتا شما دا غریب یتیم مسکین دا پارا شل شل زلا زوٹا کولے شم تما زلی لکی ایون دا چی پر تو گرانا کس کی زما دے دا اللہ پا ذات قسمی زبا خوش آلے ما زما پا سمقصد پوئے گی دا پختانہ دی ما سرا دا زما آوازونا چیاری دا جید دی جید دیو تا دا دروغ جن دا حرامی او دا حلالی پہچان شتا دیر سادہ نا سادہ انسان کم چې پاربو کې دی او که په پاکستان کې دی په هر ځای کې دی هغه ته د حرامي او د حلالي پہچان ځکه شته زه لایف راځم او ډایرک راځم ما کې ترو پروت خبرې نشته دی جوړی دی اکټینګ کوي د اکټینګ نقصانات ډیر زیات زما په الله باندې بھروسه ده او زما حفاظت کوونکی زما رب دی او بیانان دی مخلوق دی